نظم بوي ما د نظم عنوان دی زئی چی غندنو کو دی جل وهلی پانی د ګلاب مخم تور دی د سرو ګلونو خيجي لمبي لمبي دی اور دی تنکئی تنکئی جڑا دا بلهانا تر سشور دی بیا په چمن ماتم دی بیا چا غټي وجلی زئی چی غندنو کو ماتا ازغن خکاریږي توې رحمن غلاف دی دا تور جادو روان دے پخکارا اعتکاف دے شغلے راخیجی گورا حشر را خور پقاف دے دا تورابان چی خان دی دخا پیرئی وجلی زئی چی غندنو کو پدغا کس کالکی یو پا اور سویوا هاغا بل کور چیخکاری هاغل ترور سویوا بل خمڑا نوخو دمین تور سویوا نن پدے بر کالکی بیا چا جنئی وجلی زئی چی غندنو کو سیلئی پترستی اوڑی د بوئی چورلک نشت دے د زړه ټپا بس دا نرم یا کلک نشت دے سو کی تپو سوکړینو چرته لولک نشت دے رنگونه ټول خړشوي چالو لکئی وجلی زئی چی غندنو کو چرته سورکی لاړه چرته عدل بدل شي کله زلف خورے او کله ول پول شي نازک نازک مخونه زاګه شډل بدل شي چای روحونه مړکړه چای بوټي وجلی زئی چی غندنو کو د مینې رون سفر کی لیلا پتور مړکیږي ادم خان تل اتلوي درخو په اور مړکیږي یوسف د ډیرو پیرشي بانو پشور مړکیږي دغه بیخي ښکاره ده چا میمونی وجلی زئی چی غندنو کو دا یو قلم وګوره د بل قلم خلاف دی سو کې بدلون غندیو سو کې د تم خلاف دی زما لیکوال د ادب د زیر و بم خلاف دی سوک د ټپی خلاف دی چانی مکئی وجلی زئی چی غندنو کو چای ټکری وجل چای نتکئی وجلی چای پیزوان وجلے چای والی وجلی چای بنگڑی وجلی چای زوانی وجلی سو کی ارزم رکوی چای سیالی وجلی زئی چی غندنو کو زئی چی غندنو نصاب ثواب بسوک وگٹی د قام پنوم د انتصاب ثواب بسوک وگٹی مرگونا جوبلی ماتمونا شور دردونا غوغا د تړ موخ کو د حساب ثواب بسوک وگٹی او په وینو وینو شونډو سوال می یو راغلی دی خو توانې لري څوک د جواب ثواب بسوک وګټي د میخکي او د بنګړو ډالۍ خو هم ښه ده خو راته ډالۍ کړي چې کتاب ثواب بسوک وګټي سر ستاسو په اجازت یو غزل به ویم او بیا به دا نظم ستا لهجه کې څنګه جواب درکمه دلداره ستا لهجه کې څنګه جواب درکما دلدارا دومره خلا نیم پریوتلی لما یارا او سو خصلت نور خدا صفت پکې لازم دے سو خصلت نور خدا صفت پکې لازم دے بویا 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 سړی بویا لکردارا او وهم راتوایی چې تر خاورو به می بیایې وهم راتوایی چې تر خاورو به می بیایې اے زما د خاوري د خیسته وخت انتظارا او نوم دی بلها خوږ دی محبته خدا هم دا کړم د لاس په سر د زندګۍ د کاروبارا او سو شوه کستا د شونډو خرا وتل ګران دي سو شوه کستا د شونډو خرا وتل ګران دي اخلم خوندونه ستا د شونډو له انکارا او ګوره په محفل کې داسې مه بې حاله کېږه گورا په محفل کی داسی ما بے حال کېږه اے زما د سترګو په یو رب خمار خمارا او ورک یما قتلېږم دا څنګه رټلې کېږم ستا که اجازه وي تپوس وکړم سرکارا او نور صدر نه غواړي بس دومره یې ارزو ده چاته یې الفت کی پاتې رانولې یاره